د کہانی شروعات کیږي د یو دوه کسانو نه چې هغه په دې بنجر ځمکه باندې ګرځي او چرمخکې تلاش کوي چې لږ مخکې تلو نه پس هغه یو بورډ وویني چې په ځمکه باندې پروت یو پاغې دا لیکلي وي چې دلته د انسانانو راتلل منع دي چې دوی واپس د تلو فیصله وکړي. دې کې دا یو سړی ډېر عجیبه आवाज وورو دی چې هغه आवाज پسې شاته ورشي نو هلته دی یو غټه کنده وویني چې هغې نه اچانک د دغه مرګري روځي. د دې نه مخکې دغه سړی چې په څه پوه شي د ده بل مرګری کندې طرف ته ځان ته راکاږي او هغه د یاره د لاسه منډه کړي په موټر سایکل کې نو چې څنګه موټر سایکل سټارټ کړي د دې ځای نه وځي. دې کې ډېر عجیبه لاس د دغه کندې نه روځي او دیم د دې کندې طرف ته راکاږي. دې نه پس موږ ته په ښار کې یو کلب ښیي چې په هغې کې یو کیم نومي هلک د خپلې خور سره په هغه ځای کې پرفارم کوي ولې چې هغوی دواړه سنګران وو. اوس چې د هغې فنکشن ختم شي نو دې کې کیم خپلې خور ته وایي چې زموږ کم سینیر دی هغه زموږ نه کمیشن ډېر زیات اخلي د دې د وجې هغه ته ما ووایي چې موږ نور تا سره کار نه کوو. خو دې کې اچانک هغه کلب ته پولیس راشي چې هغه پولیس په دې ټول ځای چاپه ولګوي او هغې هغه کسان نیسي چې څوک ایلیګل نشې کوي. دې کې دوی کیم ونیسي ولې چې هغه مې ایلیګل نشه کړي وي نو دلته ورته کیم وایي چې داسې سما نه دي کړی خو هغه زر پوه شو چې زما سینیر ما ته په ډرنک کې څه میلو کړي وو. د دې د وجې هغه جیل ته لاړ شي او څه وخت پس هغه په ضمانت باندې راخلاص کړي او څه وخت پس کیم د خپلې خور سره یو کلي ته په چکر لاړ شي او دوی هغه کلي ته ځي کوم چې موږ د کهانۍ په شروعات کې ولیدو. اوس چې کیم هغې کلي ته راورسي نو هغه خپل مرګري فن سره میلو شي چې دوی دواړه 10 کاله پس میلو شو ولې چې په دې کلي کې د کیم ورکوټیواله تیر شوی دی او هغه ته دا پته ولګي چې فن یو یوټیوبر ده او د هغې په یوټیوب باندې 80 لاک سبسکرایبر دي چې د هغې په خوشحالۍ کې دی یو پارټي کېښوده او هغه دې کې دا شرط کېدي چې چا د دې بنجرې ځمکې نه اوبه راوښکې نو هغې له موږ یو ډېر غټ رقم ورکوو. نو کیم هم خپلې خور ته وایي چې موږ به اوس په دې کمپټیشن کې حصه اخلو ولې چې کیم ته په ورکوټیوالې نکاح طریقه ښودې وه چې د داسې ځمکې نه به اوبه څنګه راوباسې او دې نه پس هغه خپل یو بل ورکوټوالې مرګري پسې لاړ شي چې هغه هم په خپل ټیم کې شامل کړي. خو دوی چې هغه ځای ته راورسي نو هلته نور هم ډېر خلک راغلي وي ولې چې ټولو غوښتل چې موږ دا غټ رقم وګټو. دې نه پس فن دې ټولو له یو نقشه هم ورکړي او یو فلیرګن هم ورکړي او ورته دا وایي چې په دې نقشه کې چې کوم ځای کې مارکونه لګېدلي د هغه ځای نه به تاسو اوبه راوباسئ او کوم کس چې د ځمکې نه ډومبي اوبه راوښکي نو هغه به دا فلیر وچلي چې موږ ته پته ولګي. خو دې کې اچانک یو بل کس هم راشي او دا یو ډېر ګمنډي انسان وي چې هغه هم په دې کمپټیشن کې حصه واخلي. اوس دا مقابله شروع شو موږ ته یو دوه کسان ښیي چې هغې هغه ځای ته راورسي چې کوم موږ د کهانۍ په شروعات کې کتلی و چې هغه عجیبه کریچر هغه دوه کسان کندې طرف ته راښکلي وو. هغې ته دغه کس سکوټي میلو شي هغې په هغې باندې کیني او مخکې روان شي. خو دې کې اچانک چې د بایک اواز دغه کریچر واوري نو هغه دوی پسې شاته ولګي خو دوی ته بایک تیز کړي خو دغه کریچر هم ډېر چالاکه وي هغه د دوی مخې ته یو غټه کنده جوړه کړي چې هغې سره د بایک هغه کندې ته ورپرېوځي. بل خوا موږ ته کیم او د کیم خور ښیي چې هغې هم په تلاش کې دي چې اوبه کوم ځای نه راوباسو. خو دې کې اچانک دوی وګوري چې په ځمکه باندې ډېر زیات پلیټس پراته دي خو هغه الټه دي او هغه پلیټونو باندې جادوي لیکل هم شوي وي. خو د کیم دا خور د دې پلیټس باره کې د کیم نه تپوس وکړي نو کیم ورته وایي چې د دې ځای خلک دا مني چې کله په دې ځای کې اوبه راشي نو د اوبو نه به دا پلیټس ډک شي چې دې سره به دا پلیټس د خپل ځای نه لږ شان وخوځي نو دې سره به هغې ته پته ولګي چې دلته اوبه شته. خو دې کې اچانک یو دوه کسان راشي چې هغې هم د اوبو په تلاش کې وي او هغې هم په دې کمپټیشن کې حصه اخیستې وي او هغې ورته دا هم وایي چې دلته یو ډېر خطرناک کریچر دی او په دې پلیټس باندې دا جادوي لیکل ځکه کړي دي چې د دې د وجې به دغه کریچر دغه ځای ته نه راځي چې کوم ځای کې دا پلیټس وي. خو کیم د دې په خبرو باندې یقین ونه کړي او دې نه پس هغه د ګاډي نه یو نقشه راوباسي چې هغه ورله نیکه ورکړې وه چې هغه دوی هغه نقشې سره یو ځای کړي چې کوم ورله فن ورکړې وه نو هغه چې کومه نقشه ورله نیکه ورکړې وه نو هغې کې یو غټ مارک لګېدلی وي نو دوی پوهېږي چې دا مارک یو غر سره خوا کې دی او ضرور به دغه ځای کې اوبه وي. خو شپه دو والا وي د دې د وجې ټول خلک لاړ شي خو دلته 3 کسان ایسار شي او هغې دا فیصله وکړي چې موږ به هم دلته ایسارېږو او د اوبو تلاش به کوو. د شپې په ټایم کې دې 3 واڼه اور بل کړي وي دې کې یو مرګري پاسي تشو امتیاز وله خو دې کې په اچانک هغه کریچر حمله وکړي نو دلته چې دا دواړه مرګري دا وویني نو هغې هم ډېر زیات ویریږي او هغې زر په ګاډي کې کیني او دا کریچر بل څه نه بلکې یو ډېره غټه چرمخکۍ وي چې هغه غټه چرمخکۍ دا دواړه مړه کړي. په سبا باندې فن ته پته ولګي چې کوم 3 کسان ایسار شوي وو هغې غیب دي نو دلته فن ډېره زیاته ویریږي او هغه وایي چې زه اوس دا کمپټیشن ختموم نو دلته ورته دا منیجر وي چې داسې مه کوه کیدای شي هغې د شپې په ټایم کې خپل کور ته تللي وي او که دا کمپټیشن موږ ختم هم کړو نو دا ډېره بده خبره ده ولې چې د دې دپاره ډېر لرې لرې نه خلک راغلي دي. خو فن نه غوښتل چې زه دا کمپټیشن جاري وساتم خو د منیجر په ویلو باندې فن هم راضي شي. دې نه پس موږ ته کیم خور او هغه مرګري ښیي چې په نقشه کې په کوم ځای کې مار کړو هغې هغه ځای ته راورسي چې د هغې مخې ته یو ډېره غټه ګوفه وي خو دوی هغه ګوفې ته وردن نه شي او لږ مخکې تلو نه پس هغې ته یو دیوال میلو شي چې هغه لوند وي نو دوی دلته وایي چې کیدای شي اوبه د دې دیوال نه اخوا وي او دوی اوس دا وایي چې دا دیوال به موږ مات کړو او اوبه به موږ ته میلو شي او موږ به دا مقابله وګټو. خو رښتیا خبره دا وه چې دا کور د غټې چرمخکۍ و چې دې کې اچانک هغه راشي او د کیم مرګري په خوله کې اوچت کړي چې دې سره کیم او د کیم خور ډېر زیات ویریږي او دغه ځای نه راوتښتي او هغې په منډه راشي او فن ته وایي چې په دغه ګوفه کې یو ډېر غټ کریچر دی خو دې کې اچانک هغه کریچر په دې حمله وکړي او په دوی کې یو سړی د ځمکې طرف ته راکاږي چې اوس د
د ټولو د یاري د لاس د خلې نه आवाज هم نو وته او هغه پوه شي چې کیم رښتیا وي مونږ ته چې سره د کیم خور او بل سړی په گاډي کې پټ شي او بل خو کیم او فن بس هغه غټه چرمخکې شاته لګیدلی وي چې په منډه کې هغه یو کندې ته ور پریوزي او هغه چرمخکې چې دوی په څنګه ورزي نو د کې د کیم خور د گاډي په شیشه کې ګوري چې هغه اچانک ارن ووخي چې د سره هغه چرمخکې د گاډي طرف ته راشي خو د کیم خور د هغه سړی سره په دغه گاډي کې چوپ چاپ د خلې نه आवाज نه روباسي او پټ شي بل خو کیم او فن ته پته ولګي چې مونږ بل ځنه بلکې دا غټه چرمخکې په ګوفه کې یو چل تاغي لګ مخ کې لاړ شنو ګوري نور انډم پرتی وي د دې مطلب دا چې نور کریچرم پیدا کېدو والا دي او بل خو کې مغه خپل مرګري مووي دي چې هغه دغه غټه چرمخکې په یو شل کې بند کړی وي دراصل هغه جمدی وي او دغه هغه نور انسانان مووي نه چې هغه دغه چرمخکې په دې شل کې بند کړی وي چې کله د دې انډو نه دغه بچی روزي نو دا بر دي د پاره خوراکي او بل خو د کیم خورم چوپ چاپ د گاډي نه روزي هغه چې څنګه بهر روزي نو ډیره زیاته او یریږي ولې چې هغه غټه چرمخکې د دوی په گاډي باندې پرتوي او د شوی وي چې هغه چوپ چاپ بل گاډي ته تراوړي خو دې کې چې څنګه د بل سړی تراوړي نو دغه غټه چرمخکې راويخه شي او دغه سړی په خوله کې ونیسي خپل ګوفې ته یوسي چې هلته هغه د خولې نه یو لیکویډ په د باندې ورولي چې سره هغه مضبوط شي او هغه په دې کې قید کی بل خو موږ ته کیم او فن خي چې هغه دیوال له بیا راورسي نو دلته دوی ته دا پته ولګي چې کې دې شي د دې غټه چرمخکې د وبونه یروي د دې د وجه دې دا دیوال جوړ کړی دی چې دې طرف سو بن راځي دنه بس هغه ګوفې نه روزي او دلته لګ لري دوی څه کسان ویني چې هغه ډرلینګ شروع کړی وي چې وبر وباسو خو دراصل دوی ته پته نه وي چې دلته اخر وشسو خو دې نه مخکې کیم او فن چې دوی ته سووي دغه کسان دغه غټه چرمخکې وویني چې هغه په اچانک حمله وکي او څه کسان پکې مړم کی او دې سره سره غزان سره فنم بوزي چې دې کې کیم اچانک فلیر او چلی چې دې کې هغه کسان راشي چې کوم ته د دې غټه چرمخکې باره کې خبره کړي و چې د په یقین نکاو او دې نه پس د کیم خورم راشي او زال ټول په یو ځای باندې یو ترکیب جوړ کی دې نه پس دوی ډیر تیز میوزیک ولګي چې هغه سره د غټه چرمخکې ډیره پریشان شي او هغه د خپل ګوفې نه بهر روزي دراصل دی غسل چې د غټه چرمخکې د خپل ځای نه روزي او دوی په اچانک حمله وکي چې دې سره غټه چرمخکې واپس د غزې نه وتختی چې دې سره دغه کسان دغه ګوفې ته لاړ شي او دغه چرمخکې چې کم کسان قید کړیو دوی دغه شل مات کې واغه کسان را خلاص کی خو دې سره یو کس واپس د غزې نه وتختی چې فن دغه د بچکول د پاره هغه په شاته ور روان شي او کم د خپل مرګرو سره غزې نه روزي او دراصل هغه موټا سړی هغه ځان سره بوم وروړیو او دوی هغه بوم په دغه دیوال باندې لګي چې کم منل چې د دې دیوال نه اخو وبدي خو دوی بوم اوسم نشو خلاصولې ولې چې دن فنم یو هغه موټا سړی وي چې زر کې مم هغه ګوفې ته ورشي او بل خو فن ته هغه موټا سړی ملو شي او دوی چې څنګه دې ځنه وتل نو هغه غټه چرمخکې د دوی مخ ته راشي چې دې سره دغه موټا سړی فن پرید او دغه ځنه وتختی خو چې دغه چرمخکې څنګه په فن باندې حمله کوي د برنه په کیمرا ټوب کې هغه په حمله وکي خدای حمله سره په چرمخکې باندې هیڅ فرق پرې نه وته او هغه فن په لکه کې ونیسي او فن چې څنګه تیرولو والا وي دغه کې مغ خپل فلرګن رو باسي او هغه وچلی چې سره دغه چرمخکې فن پریدي او دې د موقع نه فائدہ واخلي او دغه ځای نه وتختی او دغه چرمخکې ورپسې شي او دې نه پس دوی هغه ځای ته مرورسي چې په کم دیوال باندې دوی بم لګولي وي او دې سره کې ماغه بټن وخی او دغه بم خلاص کی نو د دې اندازه بالکل صحیح والته وبوي چې سره وب ډیره تیزه سره را روان شي او دغه وبو به هاو دومره تیز وي چې سره هغه کریچر په وبو کې گیر شي او مړ شي او زر کیم او فن هم دغه ګوفې نه بهر روزي او الته د کیم خور او دغه مرګر مراشي او دې کې اچانک د ځمکې نوبت تیزه سره را روان شي او د دې مطلب دا چې کیم د مقابله مو ګټله او دغه خطرناک کریچر خاتمه موکړه او دې سره دا کہانی ختم شو ګساسو دا کہانی خوښ شوی نو دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل د سره سبسکرایب کړئ